أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم څنګه چې تاسو ته پتو چې ما پرون د درنې اعلان کړو چې زه به د چکدرې په موټر وی باندې یو غټه جلسه کوم عمران خان ته چې پتو ولګېدا چې یو خادم د بنګ سپین خان بیا را پسې را روان دی نو جلسه یې منتوي کړه زنکدن لټیزون شی نه دی دا یوه خبره زما واوره ستا زما تصویر تا ته اوس هم ښکاري ځکه چې د نشاط چوک هغه درنه ستا یاد شي چې ته کله د هلیکاپټر کې لاړې نو د پاس نه تا کتل چې سپین خان ولاړ دی او په لکونو کې کرۍ باند ولاړې وې خو زه حریان یم چې دومره غټې خرچې شوې وې ایم پی اے گان ایم این اے گان منسٹران ټولو پریس کانفرنس شوی وي او ځای په ځای دعوتونه شوي چې د کونې کونې نه به خلک راځي ما چلو زر وبپلو وبپلو مقابله نه وبه کو چې یاره دې څومره خلک راغونډو زه څومره خلک راغونډم ما هم یو میسج ورکو ما زه به هم انشاءالله تعالی چې خپل کسان نه غونډ کما او الحمدلله چې په لکونو خلق په لکونو خلق پراتو خو چې یو یو سړی اوس وتښتي یو وزیر اعظم وتښتي چې زه جلسه نه کوم د سپین خان د مقابلې نه یم ځکه هغه شته مقابله ما نه وه کړې نو په دغې ځای کې به ورسره څه مقابله وکړم نو لیازه بیا تاسو ته دا خبره کوم چې ګوره ځنکدن د تیزونو شی نه دی ګوره دا قادم د بنګ سپین خان چې کوم ځای درنی هلته کې به په لکونو ککرۍ تاسو ته ودرئ درنې جلوسونه دا زما کار دی درنه سپیشلی سپین خان دا خلک دا چلونه خلک زما نه زده کوي عمران خان هوښیارتوب وکړو هوښیارتوب یې دا وکړو چې د نشاط چوک هغه درنه د هغه یاده شوه هغه وی چې وروره دا خو نشاط چوک وو او دا خو اکسپریس وے دی وان اکسپریس وے مې ورته ککرۍ مې ورته ودرولې نو خی دا وکړل چې مطلب دا دی هغه درنه یې منتوي کړه هغه جلسه یې منتوي کړه نو یوه خبره زما واورئ زه خپلې کسانو ته هم وایم چې عمران خان وتښتېدو د خپلې دغه نه جلسې نه دا زما جلسه منتوي نو چې یو سړی وتښتي نو زه چاته درنه وکړم ما خو دغه وزیر اعظم مخې ته درنه کړه ولا په دغې چکدرې په دې موټر وې ما یې د ده سره پسې حساب کتاب وکړم چې آیا ته دونه مخلصه سړی او ډیر وفادار یې خو دا غل به ما ته نن ښی ما به دې دا ډیمانډس کوو د عمران خان نه چې غل به ما له نن په لاس کې راکې ځکه چې د دې نه مخکې اوړه چې وو نو هغه په 800 روپۍ وو او ستا په حکومت کې په 450 روپیو نو غل څوک شو نو دا غل مې ته صرف نیوه چې یاره دا غل څوک دی نو هغه وروره اتیار چې دی نو وروره ګزار کړل وې وروره زما توغبه ده او وروره زه د سپین خان نه ډغرې نه یم زه خپله جلسه منتوي کوم نو جلسه یې منتوي کړه زه خپلې کارکنانو ته هم وایم چې ډېره مننه ډېره شکریا چې تاسو په ګڼ تعداد کې راوتئ ما ته پته ده زما په دې میټینګونه هم شوي وو زما سره په کال باندې هم وو نو زما چې څومره کارکنانو نو هغه په لکونو په حساب باندې که تاسو دا ووایئ چې یاره دا د پی ډی ایم د وجې جلسه منتوي کړه نه دا غلطه دا د سپین خان د وجې تاسو دا جلسه منتوي کړه ځکه او بیا د ته وایم عمران خان کا چکدرې ته راځي که سوات ته راځي که هغه هر ځای ته راځي سپین خان به ورته حاضري سپین خان به ورته حاضري او د هغه مجمع به ورته حاضري او د هغه کارکن به ورته حاضري د سپین خان داسې کارکن دی په خدای مې د قسم چې یو میسج ورکړم نو یې د سیلاب په شانتي راوتئ نو زه بیا به دا تاسو ته ووایم زه د خپلو کارکنانو بیا ډېر زیاته شکریا ادا کوم بیا یې شکریا ادا کوم او زه د خپل درنه چې دانو دا منتوي کوم ځکه چې وزیر اعظم سه خپل درنه منتوي کړه نو زه چاته وکم
डेरा मनन जी, डेरा शुक्रिया।